ښاغلی نیکلسن، مننه چې وخت مو راکړ او کابل ته بیا ستړي مه شئ. مننه، خوشحاله یم چې بیا افغانستان ته راغلم او تاسو سره یم. Thank you. We'll begin with this question. You have been traveling to Afghanistan on and off. تاسو کابل ته وخت نا وخت راځئ. د دې ځل سفر په اړه مو راته ووایئ. له کوم پیغام او غوښتنو سره راغلي یئ؟ We come, the last time I visited was October, and I now come when the winter is almost leaving Afghanistan, but it leaves Afghanistan. زه تیر ځل اکتوبر میاشت کې راغلی وم. اوس چې راغلی یم که څه هم ژمی په ختمېدو دی، خو دا ژمی افغانستان کې له تر ټولو بد اقتصادي وضعیت سره پرېږدي. ځکه لا هم 28 میلیونه خلک بشري مرستو ته اړمن دي. په ورته وخت کې اوسني واکمنانو پر ښځو بندیزونه لګولي چې کورنۍ او بهرنیو انجوګانو سره کار نشي کولی. دا بندیزونه به ښځو او ماشومانو ته بشري مرستو رسولو بهیر په ټول هیواد کې اغیزمن کړي. دا یو موضوع چې موږ یې د خبرو لپاره راغلي وو. بله موضوع چې د افغانانو اجنډا کې ډیره لویه ده، هغه زده کړې ته لاسرسی دی. د نجونو منځني ښوونځي له تیرو 13 میاشتو راهیسې تړلي دي او موږ هیله لرو چې له نوروز وروسته به پرانیستل شي. هغه مذاکرات چې موږ له وزیرانو او اوسنیو واکمنانو سره درلودل، ټول په دې باور چې نجونو د زده کړو حق لري، خو داسې هیڅ ژمنه مو ترلاسه نه کړه چې ښوونځي راتلونکي څو اونیو کې پرانیستل شي. د دې ترڅنګ موږ افغانستان کې د امنیت په اړه خبرې وکړې. نن مو له خبریالانو سره ولیدل او د رسنیو ازادۍ په اړه مو خبرې هم وکړې. De facto authorities with acting ministers, they all, or most of them, expressed their conviction that girls have the right to learn and to study, but I did not pick up a positive signal or any confirmation that schools will open in the next few weeks. So these were two of the issues we discussed. We also spoke about the security situation in the country. We met with journalists today and talked about media freedom. Yeah. Unlike your other visits, your previous visits. تاسو دا ځل کندهار ته هم تللی وئ. ولې مو داسې پرېکړه وکړه؟ له چا سره او په کوم موضوعاتو مو خبرې وکړې؟ زموږ لپاره دا د ډیر وخت لپاره ناممکنه نه وه چې له کابل پرته د افغانستان نورو سیمو ته لاړ شو او موږ دا هم اورېدل چې بهرنیان یوازې کابل کې دي او له نورو سیمو خبر نه دي چې افغانستان پر اختیا هم څه ډول دی. که څه هم یوه لیدنه به دومره اغېز پرې نږدي، خو زموږ لپاره دا مهمه وه چې یو خو دا وښیو چې موږ په افغانستان کې یو، او بل دا چې د افغانستان د بیلابیلو سیمو له خلکو سره وګورو. موږ کندهار کې د اروپايي ټولنې هغه مرستو ویش هم ولید چې د ملګرو ملتونو ادارې لخوا ویشل کیږي، او دا هم ډیره مهمه ده له دې چې تاسو تل په اصولو مذاکرات کوئ. And that also gives, something more concrete than you sometimes feel when you sit and have a dialogue about principles or about the future. As I said in my intro, you have been traveling to almost every single regional country and you have been discussing Afghanistan with... ما مخکې هم وویل تاسو د سیمې هر هیواد ته ځئ او هلته پر افغانستان خبرې کوئ. له کوم پیغام سره ځئ؟ څه غواړئ ترلاسه کړئ او آیا ترلاسه کړي بودي؟ We can always do more. We should always do more. I think the conversations with neighbors and regional countries is important, first of all, for me, for us, to understand how they see the situation here. زما په نظر د سیمې هیوادونو او ګاونډیو سره خبرې زما او زموږ لپاره مهمې دي چې پوه شو چې د افغانستان وضعیت څنګه ګوري. ګاونډیان له افغانستان سره دایمي اړیکې لري چې کله مغلقې وي او کله هم ناندریزي. نو د دې لیدنو یوه موخه دا وه چې موږ غوږ کېږدو. څه چې ما ترلاسه کړي هغه د ګاونډیو هیوادونو هغه اندېښنې دي چې افغانستان کې د امنیتي وضعیت په اړه لري، خو ځینې دا هم وایي چې افغانستان کې دننه ځینې خوځښتونه د دوی امنیت ګواښي. زما د لیدنو بله موخه دا وه چې زه وګورم چې آیا موږ ټول د افغانستان په اړه ګډه اجنډا او دریځ لرو که نه، او یا موږ افغانستان ته یو څه غواړو او که نه. نو د لیدنو پر مهال پوه شوم چې موږ ګډ دریځ او اجنډا لرو. Issues we want to discuss when we meet with the de facto authorities, and to a very large extent I find that to be the case. Do you think these فکر کوئ چې د سیمې او ګاونډي هیوادونه د افغانستان پر وضعیت اغیز لري؟ I think neighbors زما په ان ګاونډي هیوادونه افغانستان سره مستقیم اړیکه لري او څه چې په افغانستان کې تیریږي پر دوی مستقیم اغیز لري. نو هو دوی د افغانستان په موضوع کې مهمه ونډه لري. And I think they have a specific and an important role to play. You also have been requested, the EU members. له اروپايي هیوادونو غوښتل شوي چې کابل کې خپل سفارتونه پرانیزي. ځواب مو څه دی؟ I think my response is first of all that I'm extremely
grateful and happy that we can be here, that the EU has its diplomatic. زه خو لومړی ډیر زیات خوشاله یم چې اروپايي ټولنه دلته حضور لري، که څه هم په وړه کچه ډیپلوماټیک او بشري حضور دی، نو زما په ان دا ځکه مهمه ده چې تاسو وضعیت له نږدې وګورئ او پوه شئ چې افغانستان کې څه روان دي. زه فکر کوم چې زموږ دا حضور په افغانستان کې د ټولو اړخونو سره د اړیکو یو فعال چینل واوسي. موږ چې دلته له خبريالانو، بشري حقوقو مدافعینو، ملګرو ملتونو وینجوګانو کارکونکو سره ګورو، دوی ټول دا غواړي چې کابل کې د لا ډیر سفارتونه پرانیستل شي. نو د سفارتونو پرانیستلو پریکړه د معقول امنیتي اندېښنو او سیاسي لیدلورو پورې تړلې ده او بل اخر دا چې دا پریکړه باید د اروپايي ټولنې هر غړي هیواد په خپل وکړي. زه شخصا فکر کوم چې د سفارتونو پرانیستل مهم او خورا ګټور دي او ما سره به هم په دې ماموریت کې لوی مرسته وکړي. But I must say that from my point of view, I find it extremely useful to have this presence, and it is a prerequisite for me, and it helps me also to do this type of missions. So should we expect any reopening? نو راتلونکي کې د سفارتونو د پرانیستي انتظار ووسو؟ I haven't picked up any signal that any of the EU member states. ما داسې کومه ژمنه نه ده ترلاسه کړې چې کوم اروپايي هیواد د نږدې راتلونکي کې خپل سفارت پرانیزي. لکه څنګه چې می وویل دا به یوه سخته پریکړه وي، خو زه دلته د خپل ماموریت شتون خورا ګټور بولم او د ارزښت په سترګه ورته ګورم. And we are very much committed to staying here. Any change in the position of European Union in terms of the ban? پر طالب مشرانو ستاسو د سیاسي او سفر بندیزونو برخه کې کوم بدلون راغلی؟ The ban on Taliban leaders is from the EU point of view. پر طالب مشرانو د سفر بندیزونه د اروپايي ټولنې له نظره د ملګرو ملتونو بندیزونه عملي کول دي. نو د دې بندیزونو بدلون د ملګرو ملتونو امنیت شورا پریکړه ده او تاسو پوهیږئ چې اروپايي ټولنه په دغه شورا کې څوکۍ نه لري. Does not, as you know, have a seat at that table. Don't you think it is important for the Taliban leaders and officials to have their presence in conferences on Afghanistan? فکر کوئ چې د افغانستان په اړه نړیوالو او یا حد اقل سیمه ییزو کنفرانسونو کې د طالب مشرانو او چارواکو حضور اړین دی تر څو دوی هلته خپله خبره وکړي؟ I think it's important that the voices of Afghanistan are represented. That includes the voices of the de facto authorities. It also, I think, زما په نظر دا مهمه ده چې د افغانستان استازولي وشي چې په دې کې هم د طالب چارواکو غږ شامل دی او هم د نورو افغانانو. په اصولو کې هو د هیواد دننه او بهر کنفرانسونو کې د چارواکو حضور ګټور دی، خو په یاد مو وي چې بندیزونه پر افغانستان نه بلکې پر مڅو محدود افرادو دي. دا ممکنه ده چې د ځینو مشخصو موخو لپاره د سفر بندیزونه معاف شي او موږ لیدلي چې داسې یو څه هم شوي دي. خو دا مهمه ده چې د سیمه هیوادونه په خپلو کې خبرې وکړي او د افغانستان په اړه واضح دریځ وړاندې کړي. نو داسې وخت به هم راشي چې افغانان او طالبان په کنفرانسونو کې حضور ولري. To have a consolidated view, to share views openly about Afghanistan. So there may be a time when Afghans should be present and when the Taliban should be present, and there may be also a need for more closed talks. I'm coming to the governance of the DFA, the de facto authorities. Mr. Nېکلاسن، د سرپرست حکومت ولې ته راځم. 18 میاشتې کېږي چې نوی حکومت منځته راغلی. له بهر څخه تاسو دا د یو نیم کال حکومتولي څنګه ارزوئ؟ I think our starting point really is not so much how we see it, and that is part also of my mission here and our visit here and our presence here. How do Afghans see it? And I do not زما په انداسې نه ده چې حکومتولي موږ څنګه ارزوو، بلکې زموږ د ماموریت موخه همدا ده چې دا بهیر افغانان څنګه ارزوي او څنګه یې ګوري. طالبان دا وایي چې دوی د خلکو استازولي کوي، دوی قانوني دولت دی نو باید په رسمیت وپېژندل شي. خو ما تر اوسه داسې یو څه نه دي لیدلي چې پوه شم دوی داخلي مشروعیت لري. زه ډاډه یم چې ډېری افغانان د دوی ملاتړ کوي، خو دوی واک ته د ټاکنو یا جرګې له لارې نه دي رسېدلي چې وښیي دوی داخلي مشروعیت لري. زموږ لپاره دا د پیل ټکی دی تر څو دوی د یو قانوني حکومت پر توګه وګورو. هو په ځینو برخو کې پرمختګ شوی دی، د فساد ضد برخه کې او که څه هم ترهګریز فعالیتونه شته، خو په افغانستان کې نور جنگ نشته. خو دایمي او باثباته صلح هم نه ده تامین شوی. ما نن سهار خبریالانو ته وویل چې موږ لا هم افغانستان کې د بشري وضعیت په اړه اندېښمن یو، په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو حقونو برخه کې د رسنیو پر فعالیتونو لا هم محدودیتونه دي او لږکي هم احساس کوي.
چې حقونه یې په سم ډول نه دي خوندي شوي. نو موږ که څه هم اوسنی حکومت د یو قانوني حکومت په توګه نه ګوري، خو دوی واکمنان دي او له دوی سره مذاکرات او اړیکې خورا مهمې دي. And that's a chance, of course, to build on that. We don't see it yet as a stable and lasting peace, and for that you need to bring people on board. I also mentioned this morning in a press conference that we are still very much concerned about the human rights record. In particular, the rights of women and girls. Media freedom is still restricted and curtailed. And also many ethnic groups and minorities feel that their rights are not sufficiently protected. So there's a long list, and we do not yet see the Taliban, the de facto authorities, as an legitimate government of Afghanistan. That being said, they are de facto authorities. They play an important role, and it is still important for us to maintain a dialogue with them. Mm-hmm. Considering the major crises in Afghanistan, in the world, and some issues in the European countries, people think that the European Union... نړۍ کې سترو ناورینونو او اروپا کې ځینو ستونزو ته په کتو داسې فکر کیږي چې اروپا اوس د افغانستان په اړه دومره لیواله نه ده. همداسې ده؟ You know, the attention of people and the attention of the media, as you know better than I, change over time. Yes, there is... تاسو له ما ښه پوهیږئ چې د نړۍ او رسنیو توجه یو څه کمه شوې. هو، د 2023 کال اګست مخکې په پرتله او د افغانستان په اړه د اروپايي ټولنې توجه کمې شوې. اوس بهرني ځواکونه نشته، د ګوتو په شمېر سفارتونه فعالیت کوي او لږې رسنۍ دي چې د افغانستان د وضعیت په اړه راپورونه جوړوي. نړۍ کې نور ناورینونه دي چې پام یې ځان ته اړولی دی او پر اوکراین د روسیې یرغل یو هغه دی او دا چې د اوکراین جګړې له افغانستان څخه پام اړولی دی دا سمه نه ده او دا پام شاید لدې پرته هم کم شوی وي. خو موږ لا هم دلته یو او موږ پوهیږو چې په افغانستان کې تیریدونکی وضعیت د اروپا په ګټه نه دی، هغه که د اندېښنو برخه کې وي او که د فرصتونو برخه کې. But we are here and we see and we understand, I think, that what happens in Afghanistan is also in the interest of the European Union, both in terms of concerns and in terms of opportunities. Okay. I'm coming to your mission in Afghanistan, Mr. ستاسو ماموریت ته راځم. افغانستان کې د اروپايي ټولنې ماموریت لومړیتوبونه څه دي؟ The EU mission is here, of course, to be a point of contact with Afghans, to speak to Afghans and to get a better understanding of the situation. د اروپايي ټولنې ماموریت دلته دی ترڅو له افغانانو سره په اړیکه کې پاتې شو، خبرې ورسره وکړو او د وضعیت په اړه سم پوه شو. دا ماموریت د څه باندې 400 میلیونه یورو په ارزښت د بشري مرستو رسولو مسؤلیت لري او دلته موږ د اروپايي کمیسیون له بشري برخې کارکونکو سره په ګډه د دې مرستو رسولو کې کار کوو. نو موږ د اړیکو مرستو رسولو لپاره دلته یو. Humanitarian assistance. So it's a contact point, it's a point for dialogue, it's also a main point for assistance to the people of Afghanistan. Yeah, that assistance you think and you believe that it's just a relief for we have emergency, the humanitarian situation is an emergency. فکر کوم دا مرستې د یو بیړني وضعیت ځواب وایي، د اوږد مهال لپاره نه. افغانستان کې مو اوږد مهالي پلانونه څه دي؟ Again, what happens in Afghanistan will always primarily be, and you may say this has not always been the case in the past, but it should be driven by domestic developments and domestic choices. په لویه کچه چې څه پیښیږي هغه په افغانستان کې دننه ګزینو او پرمختګونو پر بنسټ وي. اروپايي ټولنه به تل په څنډه کې وي ترڅو مرستې ورسوي، ښکیل پاتې شي. خو موږ د اقتصادي ودې لپاره شرایط نشو رامنځته کولی. موږ د ځینې پالیسیو او سمونونو لپاره وړاندیز کولی شو او په ځینو مشخصو برخو کې مرسته رسولی شو. افغانستان لپاره په اوږد مهال پلانونه سخت وي چې جوړ شي او موږ هیله لرو چې وضعیت مثبت لور ته روان شي ترڅو موږ لا ښکیلتیا فرصت ولرو، کمپنۍ د پانګونې فرصت ولري او موږ فرصت ولرو چې لا ډېرې مرستې ورسوو. خو موږ لا هم هغه ځای کې نه یو. That will allow us to provide assistance where needed, that will allow European companies to invest, but we're not yet there. My last question, Mr. Nېکلاسن, I hope it is not very personal. You have been the special envoy for Afghanistan for almost 2 years. د وروستۍ پوښتنې په توګه
تاسو نږدې 2 کاله کېږي چې افغانستان لپاره ځانګړي استازي یې. د خپل ماموریت تر اوسه راضي یاست او څه مو چې غوښتل ترلاسه کړي مو دي؟ Again, we should always strive to do better. We should strive to do more. I think what I maybe موږ تل باید لا ډیر او غوره کار وکړو. له یو څه چې راځي یم هغه شبکه ده چې ما په افغانستان کې رامنځته کړي. اوس خلک لیواله دي چې ما سره ګوري، ما ته وضاحت راکړي او له ما یې واوري. دا چې موږ دلته یو خلکو سره او د سیمې هیوادونو سره اړیکې لرو او هلته سفرونه کوو، دا زما لپاره مهم دي. دا چې زه له خپلو لاسته راوړنو راضي یم او که نه راضي نه یم. زما هیله ده چې افغانستان په یو ښه وضعیت کې وای او زما هیله ده چې له نړۍ سره د اړیکو جوړولو فرصتونه لا ډیر وای. خو زه لا هم هیلهمن یم، لا هم زغم لرم او هیله لرم چې وکولی شم د اروپايي ټولنې او افغانستان خلکو ترمنځ ښې اړیکې تامین کړم. that the chances created for stable and fruitful relations would have advanced further. But I'm still hopeful. I'm still trying to be patient, and I remain very much committed to do whatever I can, limited though it may be, to fostering relations between the European Union and the people of Afghanistan. Mm-hmm. EU Special Representative for Afghanistan, Mr. Thomas Nېکلاسن, thank you so much for giving us your time. Thank you so much for having me again. Thank you so much. درنو لیدونکو ځانګړې مرکه همدومره وه. تر بیا ښه وخت. له لیدلو مو مننه.